د چارسدی ڈی ایچ او ڈاکٹر فیاض د تیر عوامی احتجاج پر رڼا کې د تحصیل هیډ کوارټر هسپتال تنگی دوره کړې ده او ویلي دي چې په تنگی هسپتال کې زیاتره ضرورت پوره شوې دي او نور به هم په لږ ورځو کې پوره شي. خو ولې بل خوا د غریب آواز تنظیم صدر امجد علی زیور ویلي دي چې انتظامیه تش د خولې خبرې کوي، په حقیقت کې څه هم په نظر نه راځي. ڈی ایچ او ډاکټر فیاض د خپلو خبرو په محل وویل چې موږ کوشش کوو چې په هسپتال کې بنیادی ضرورت پوره کړو. په دغه موقع د پاکستان تحریک انصاف د تحصیل صدر ارشاد خان عبدالآباد هم موجود و. ڈی ایچ او ډاکټر فیاض په خپلو خبرو کې زیاته کړه، ان شاء الله زموږ ډاکټر به دلته موجود دي، دوایانې دلته موجود دي، ایمرجنسی 24 گھنٹې دلته آن ده. زموږ په واډونو کې گاینی لیبر روم او د گاینی د ډیلیوري لپاره پوره سہولتونه انډور او پی ڈی زموږ سره سهر کې وي، ایوننگ او نائٹ کې زموږ ایمرجنسی او واډونه بالکل کھلو دي عوامو لپاره چې څوک هم څه ټایم راځي هغه دلته راتلی شي. د دورې په محل د غریب اواز صدر امجد علی زیور وویل چې دلته د عوامو سره دو روانه ده او ڈی ایچ او صرف د خولې خبرې کوي، ولې په عملي توګه اوسه پورې څه ګام نه دی اوچت کړی او دوی یوارې بیا موږ په احتجاج مجبور کوي. خو کدا فیسیلیټیز موجود نو دا خو بیا تیار لارې چې شرپو موږ غریب خلکو ته بیا څه د احتجاج کولو ضرورت وو. موږ خو به راتلو، عمده غریب خلک به راتلل او دغه بهړومبي د دوی حال دا دی چې دواړه ایمبولینس خرابې ولاړې دي. دا په خولې باندې به زه ده ووایم چې ما ملک نور که د خولې خبرې دي، د تنگی په هسپتال کې دا ډی مس صاحب ناست دی او ڈی ایچ او صاحب خو چونکې بار ووته زما خبرې به پرې بدې لګې دي، نو اسم نشته او کټیک ته ډاکټران صاحبان شته خو د هغې لپاره فیسیلیټیز نشته، نه ایکسری شته، نه لیبارټری شته، نه بل څه شته، نه بل څه شته. کنن نا وخته پوری ڈیوٹی دا خو ڈی ایچ او صاحب ناست دی، ما سره باقاعده ریټن کمپلینټ دی، ریټن کسان دی را سره چې کومې خبرې دي. چونکه د ډاکټرانو او د ایم ایس صاحبانو په لاس کې نه دي، خو او چونکه اواز رسیدونکو کې کچاو کوئی چې انټی سٹارټ کې نه انټی او ام ایم او افسر دی، یو ان کوالیفایډ ډاکټر دی چې هغه خور بزمه ما چې مال د غوګونو صفای کړي دي، نو اوسه فورې زما درې کالو چې غوګونه خراب دي او په دغه باندې نه فیږي. خاک ارتروفیډک سپیشلسټ دی، نو هغه په ایم او افسر دی، چاله دغه نه کوي، چاله پلستر قدرې نه کوي، په ایم او افسر دی. چلډرن سپیشلسټ خان چې کوم دی یوم نشته، ما ته د یو چلډرن سپیشلسټ وښي، ما ته د دوی رولز وښي چې یاره زموږ یو رولز دي، هیڅ رولز د دوی نشته. دلته چې کوم سړی دا دغه کوي، دا کومه زنانه چې کوم الټراساؤنډ کوي هغه یو ټیکنیشن ده، دوی دې ما ته یو الټراساؤنډ سپیشلسټ وښي، دوی دې ماته یو لیبارټری ډاکټر وښي، دوی دې ماته دلته دغه وښي. بس هر سړی دی چې خبرې کوي، روره زه په دې مقناس دی که ماله مرګ راځي او که ماله دغه راځي، اسم نشته، زمونږ د غریبانانو هیڅ خبر اورېدل نشته. په دې موقع ڈی ایچ او صاحب که دا خبرې کوي آنلاین دی، نو نهګه ایمبولینس نشته او ټي ډاکټرانو ډیوټۍ لګېدلې وې، ډاکټرانو له ډیوټۍ بدلې کړې، هیڅ خبرې نشته. ولې ډیوټۍ د سار نه ماخام ته شوې، د ماخام نه سار ته شوې، د دې باره کې تپوسو کې موږ را روان شلمو. نن ورځ دا ټول یو خبرې دي، دوی موږ باقي په خودکشي باندې مجبور کوي، چونکې دا ټول د زبدو به ما چې سیاسي بیک ډاون شروع دي چې ال تک وکړ او دلته مکوا، دا ټول ټوټان دي، نشي کالې سو کار او موږ مجبور کړی احتجاج. کدا کار نه نو شو نو موږ به احتجاج ته موږ ساجت دي، موږ ورته ویلکم یو، کیونکہ منگ سے دا چا یو پاٹیا سارے تعلق نہ ساتھو، دا چا مخالف نیو، دا چا سم نیو، خو نشتا رو را ڈیوٹیا نشتا، اسم نشتا، بولن سے خرابی ولاڑی دی، دا ام دا دی ڈی چو سے برا دی فنڈ ورکی، نہ دا چلڈن سپیشلیسٹا، نہ الٹرا ساؤنڈ سپیشلیسٹا، نہ زمنگ سے رول شتا، نہ سے زمنگ دا غشتا، او کمپلینٹ دی منگ ہم یو اتیا ذرا کمپلینٹ لیو کڑے خلق تیم کئی، دا دا افسران و خوخرا، چې څه افسران غواړي هغه کیږي، زمونږ د غریب اواز هیڅ نه منلی کیږي. یاد دی وی چې د تحصیل تنگی خلقو د هسپتال ناقص صورتحال خلاف احتجاجونه او درنې کړې دي او پر روانه شلمه نیټه بیا درنې کولو فیصله کړې ده او ویلي دي چې تر څو د هسپتال مسایل ختم شوي نه وي، تر هغې به موږ په قلار نه کینو. حکومت دې خپل ذمہواري ترسره کړي او د تحصیل هیډ کوارټر هسپتال تنگی کې دي د مسایلو خاتمه وکړي. فاضل شاه شلمانی، وطن نیوز، تنگی.